د محفل ډیر ګران صدرا لایک زاده لایک سیف چې زما مرګرم دی او په پښتو او پښتون باندې ډیر زیات احسانات دي اوس اوس د ریډیو پاکستان نه ریټایر شوی دی نو موږ نه اوس مکمل په لاسو راغلی دی د دې محفل مشر میلما میا افتخار حسین صاحب او ما سره شریک میلما فضل ممن صاحب او دا خبر راته ساجی پخون تک ښکاري چې په باچا خان مرکز کې میا افتخار حسین مشر میلما دی او زه پکې اعزازی میلما یم نو ماته هغه زړه خبره د خپل ځوانۍ یادیږي چې کله به کور ته ډېره موده پس رالو نو چا به راته وویل چې میلما په خیر آئے نو په هغه جمله کې به طنز وم خو د طنز سره به ګیلم وه او ګیلې سره به مزم وه نو نن ماته ډېره مزه راکوي چې د باچا خان بابا په کور کې په خپل کور کې چې کوم دی نو زه اعزازی میلما یم ما ته مخامخ چناستی ډیر قدرمن پښتانه هنرمندان شاعران لیکوالان او خورلڼی هنرمندی لیکوالې پکې شته شاعران پکې شته چې موبایل باندې تصویر وباسي د هغې ملګري او زلمی او وسره وسره ماشومان چې دلته راغلي دي نو تاسو ټولو ته زه په باچا خانې مینه باندې هرکلی کوم او یقینا چې نن زه ډېر زیات خوشحاله یم چې نن د روایت نه یو جدا او یو مختلف تقریب دلته کې منعقد کیږي او دا تاسو چې دلته کې ناست یې په حقیقت کې تاسو د پښتون کلتور تاسو د پښتون ثقافت تاسو د هغې نمایندګان یې تاسو د پښتنو یو سافټ امیج یې تاسو د پښتنو یو ښکلی مخ یې زموږ دشمنانو دنیا ته زموږ یو ډېر بدرنګ مخ وړاندې کړی د ترهګرۍ مخ وړاندې کړی دی پښتون یې د ښځې وښونکي حیث باندې معرفي کړی دی د ښځې تختونکي د ښځې خرڅونکي په حیث باندې معرفي شوی دی او په دې آخر آخره کې د ترهګر د دهشتګر د شدت پسند په سیر باندې زمونږ په جنګلو په ټوله دنیا کې شوی ده نو دا زه وایم چې دغه زمونږ اصلي مخ نه دی زمونږ اصلي مخ دا دی چې باچا خان بابا او د هغه د قافلی د تاریخ خلکو هغې خلکو ته هغه وخت کې معرفي کړی څوک چې په روشن فکرې باندې نه پوهېده څوک چې په وسیع القلبې باندې نه پوهېده نو دا زمونږ اصلي مخ دی خلکو ته مونږ دا دعوت ورکو چې نن باچا خان بابا مرکز ته راشي او دې حال کې وګوره دا د پښتنو هغه امیج دی چې مونږ دنیا ته ورکول غواړو څنګه چې وویلی شو په دې سټیج باندې د باچا خان بابا دا کور چې دی دا د پښتنو شریک کور دی په دې باندې د هیچا د خاص دغه چې کوم دی نو هغه دعوه نشته او زه دا خپل پیشکش چونکې تاسو ټول دلته کې هغه کسان ناست یې تاسو د معاشرې نه باز یې لیکونکي یې شاعران یې نو دا پیشکش زه وړاندې کوم یو ځل بیا دلته ما کړی دی او هغه ورځ د نړیوالو ښځو چې کوم پروګرام په هغې کې ما کړی دی او دا وړاندیز بیا تازه کوم چې دا حال چې تاسو پکې ناست یې دا د پښتنو هایټ پارک دی په هایټ پارک کې مختلف خلک ورځي خپل زړونه پکې سپکوي خپل اظهار پکې کوي خپل پروګرامونه پکې کوي نو دغه شان د هیڅ ټوپې ضرورت نشته دلته د هیڅ سیاسي بندې ضرورت نشته چې پښتون دی د پښتو او د پښتون خبره کوي د پښتون کلچر خبره کوي او هر ټوپې پسري او هر یو سیاسي ګوند سره تعلقي اغوی دا حال اغی ته پرانست دی هر وخت اغوی خپل پروګرامونه اغوی خپل پروګرامونه دلته راوړی شي او موږ د باچا خان بابا د مرکز ټیم موږ به د خدمتګارو په شان اغی ته ولاړ یو او دا اغی به هغه مرګرو نن د رحیم الدین الفصح د کتاب مخکتنه ده او زه دومره نصیبه مې نه وه چې دا کتاب مې کتلې وې کنی په دې کتاب باندې به مې د خپلو ماتو ګټو افکارو خیالاتو اظهار کړی وی خو لایک زاده لایک صاحب راته په غوږ کې سو خبرې وکړې چې دی کې ولسی شاعري ده نو دا ولسی شاعري چې کوم دی نو دا موږ له پکار ده او په هر حال په دې کتاب به زه ډېر انویلی شم خو د زړه د کومې نه د دې کتاب مصنف شاعر رحیم الدین الفت صاحب ته زړه د کومې نه مبارکي وایم او دا د پښتو
یو خدمت گنم پا ہر کال دا پختو دیر کتابون چاپ کی گی دغا خلق پا خپل نیز باندے و پا خپل انداز کے دا پختو اور دا پختنو خدمت کی نزدہ گنم چی والفت سیب چکم دے پا دغا کسانو کی نن باقیدہ تور شامل شما دا پتنشتا چی دا لنبے کتاب دے او کنا دا دین مخکم اغیر کلی دی نزد توان زیاد وارم چی نور دا کلم زور زیاد شی نور مولی کلی شی پا پختنو ایشوز باندے ولی کی او من دل تکے زمون پدی ڈلکے زان دا سی اگنی چی شامل اگنی زمون مر کرے دے داننے گنڈا پدی باندے ہم یو زانگلتیا لڑی چی منسرا سیلیبریٹیز دل تکے ناس دی ہنرمندان ناس دی او من غوانو چی من دا باچا حال بابا دا مرکز دا طرف نا دا مخ او دا ایمیج دنیا تا اورسو شاعر او ادیب او لیکوال دا تاسو ټول ته پته ده چې دا د معاشري سترګې او غوګونې یو ډېر حساس زړه چې کوم دی نو دوی په خپل سینه کې لري او په دې معاشره کې یا په دې ټولنه کې چې سم کیږي نو د هغوی تاوتریخوالی د هغې خو بد دي د ټولو نه مخکې په زړونو کې محسوسوي او بیا د هغې ترجمانی کوي په دې ځمکه باندې چې کوم ستونزې دي کوم حالات دي کوم معروضي ګراؤنډ ریئلیټیز دي د هغې عکاسي کوي او د هغې ترجمانی کوي او د معاشرے د ترجمان په حیث باندې د دې ځمکې او د دې خلکو چې کم آواز دی نو هغه دنیا ته رسی د تاریخ نه دا ثابته ده چې ستاسو په شان خلق د الفت سے په شان خلقو د لایق سے په شان خلقو تاسو ډیر فضل ممن په شان خلقو د زیبا پریده په شان خلقو دی او ډیر داسې دي چې ماته ښکاری شاعران او لیکوالان د دوی په تاریخ کې یو کردار دی او مونږ وینو د تاریخ دی یو معمولی اتنا طالب علم په حیث زه چې کله تاریخ ګورم نو دا خلک د هر تحریک پړومبني سب کې چې کوم دی نو زه وینم دوی د تحریکونو رهنمایي کړې ده دوی تحریکونو له ژبه ورکړې ده دوی نریټیو ورکړې ده بیانیه ورکړې ده او د انقلاب د دغه نه واخلي د امریکن ریولوشن نه واخلي په هغه وخت کې هم چې امریکا د برطانیې یو نو آبادی وه نو هغوی خپله آزادي چې غوښته نو په هغې کې او یونایټیډ سټیټس آف امریکا ته جوړېده یو ایس اے چې نن سبا د دنیا یو یوازنی سپر پاور دی نو په دغه تحریک کې هم کامپین د هغه نوم یادیږي چې هغه د خپل قلم په ذریعه باندې په خلکو کې سیاسي او سماجی بیداری چې کوم دی نو دا راوستې وه د هغې نه پس په فرینچ ریولوشن کې کتاب شو ګورې نو په هغې کې د والټیر نوم ډیر زیات مشهور دی چې د اظهار رائے دوی ترجمانو او روسیو دا مشهور دی په پولیټیکل ساینس کې دې دواړو چې کومې هلې ځلې کړي دي د خپل قلم په ذریعه د خپل فکر په ذریعه نو دې فرینچ ریولوشن ته لاره واره کړې وه او د انقلاب لاره دې خلکو جوړه کړې وه بیا خبرې به اوږدېږي خو که زه دا نور راځم زه به دا ټول تحریکونه په منځ کې پرېږدم او زه به ټوپ وم رابشم خدای خدمتګارۍ ته په خدای خدمتګارۍ کې د شاعر او د لیکوال ډېر لوی کردار دی او په دغه تحریک کې چې مونږ نن سبا کوم غټ غټ نومونه وینو ډېر لوی فرست دی عبدالاکبر خان اکبر ساقی صاحب جلیا صاحب عبدالمالک فدا خلیق صاحب شاد محمد میگے زیارت خان او داسې بلاشی دی او داغې تصویرونه مونږ اوس راغونډو او مونږ د خدای خدمتګارانو یو ګیلری دلته کې قائمول واړو د هغې باندې مونږ کار شروع کړی دی نو دا تر سایله پورې او د سایل نه تر اوسه وخته تر لایکزاده لایق او د نور زمونږ چې دا نسل روان دی نو تر دې پورې دې خلکو نه صرف پښتون قومي تاریخ ته رهنمایي ورکړې ده لارښودنه یې کړې ده بلکې د ظلمو وینه یې تودم ساتلې ده شعور او بیداری هم خلکو ته ورکړې ده او که د خدای خدمتګارای نه د دې خلکو ونډه تاسو وباسئ نو زما خیال بیا په هغې کې هیڅ هم نه پاتې کیږي او اوس لګیا دي دغه ټاورنګ پرسنلټیز چې تاسو ته ما نومونه واغسته په دې یو باندې پی ایچ ڈی ګانې کیږي پی ایچ ڈی ګانې په دې یو کس باندې کیږي دا هغه خلک دی بله خبره باچا خان په مئی 1923 کې پښتون رساله استوا دا د پښتو ژبې لومړنۍ رساله وه او دا په 1923 کې هغه استوا او دې رسالې نه صرف پښتانه لیکوالان پیدا کړي وو بلکې پښتني لیکوالان هم پیدا کړي وو په هغه وخت کې تاسو سوچوکې چې هغه وخت کې ښځو به خپل نوم نشي لیکلی بغیر د یو سونه
د الف جان خټک ناسین بیبی نه علاوه نو هغه بچ سلیکل کول پختون تا نو لاندې به تی لیکلی د کاکا سی بیو خور یو و مجید بیگم هغه خپل نوم لیکو نو چې هغه خپل نوم لیکو نو هغه ته د خزو پیغور ورکو چې ته خو ګوره دا پختنه معاشره کې خبره نه ده چې د خزی نوم راشي نو هغه بیا خطو لیکو پختون رساله تا چې ما ته ډیر پیغورونه رااله زما دا نوم چې کوم دی نو دا په پختون رساله کې مه ورکوئ بس یو خور ورسره لیکئ دا هغې جواب باچا خان پخپله ورکړ باچا خان ورته ووی هغه جواب او هغه په پښتون رساله کې راغلی دی چې زموږ عالمان چې په منبر باندې کینی نو هغوی د رسول الله سلام د بیبیانو نومونه نه اخلي د فاطمې نه بیبی نه څوک معتبر دي څوک مبارک او مقدس دي د خدیجې بیبی نه څوک مقدس دي د هغې نومونه خو چې تاسو اخلی تاسو ټولو ته په هغې باندې نه شرمېږئ نو دا څه د شرم خبره نه ده یو دومره مدلل جواب چې هغې واورېده نو هغې بیا خطو که او د هغې نوم تاسو چې زاړه پښتون رسالې ګورئ مجیده بیګم نوم په هغې کې شته او په هغې باندې نورو ښځو ته هم چې کوم دن یو تحریک ملو شو او هغې به بیا خپل نوم لیکو خبره راغونډوم دا ما تاسو د پښتون رساله چې یاده کړه نو ګاندي د دې نه پس پورې رساله په 1935 کې استدا هریجن نوم یې وکړه د هغې هم دغه شان مضامین به و څنګه چې د پښتون رسالې وو خو د باچا خان نه هغه دا چل زده کړو او هریجن رساله چې کوم دا په 1932 کې دا په 1928 کې وه هغه په 1932 کې وستا ملګرو نن پښتون تاریخ د یو اهم موړ نه تیریږي تاسو ټولو ته پته ده موږ چې تاریخ لولو نو دا اوس چې په موږ څه تیریږي یا موږ سره چې اوس څه کیږي دا د تاریخ په اوږدو کې چرته نه دي شوي موږ د بقا د شخړې سره مخامخ نسل کشي د پښتون روانه ده ورونه بلیږي پکاوی کیږي تسلیل کیږي چې په انګریزی کې ورته سټیریو ټایپنګ وایي پروفایلنګ د پښتون کیږي نو د هغې دپاره د ننني شاعر د ننني لیکوال دا ذمواري نور هم زیاته شوې ده پکار ده څنګه چې موږ وایو چې دا د قام او د خپلې خاورې د خپل ولس ترجمان دی نو نن سبا چې زموږ کوم ستونزې دي پکار دا دی چې تاسو ټول خپل قلمونه په هغې باندې اوچت کړئ او د پښتون قیادت خلاف قسم قسم پروپیګنډې روانې دي دا هغې باندې په هغې باندې تاسو پوه شئ د هغې خلاف خپل قلم اوچت کړئ د دغه پروپیګنډو خلاف او دا د ننني شاعر او لیکوال ذمواري جوړېږي کامې چې څنګه په ما تاسو ته یاد کړم تحریکونو کې رهنمایي هغې کړې ده چې اوس په دې سخت وخت کې د قام رهنمایي وکړي قام ته لاره وښي او قام ته د امید لیدکي بل کړي ډېره مننه